Ué, surgoale, te la vide! Surgoala! Ha. Surgoala! Ha. Portasa! Ha. Sıra karmadı te vide! Garmata. Oo, kod karmadı! Мяжи ма по хубав ли деви цел вала. Да ша да имяш да си прежде да хубаво назад е. А. Але ша базан те ярк. А. Варса батрум та. Бе базу сколки в дахла да рахам. Махшан ва прим зам бяба батрум охро. Батрум да хулоло шай не да. А. Батрум ки махшан прим за А, хусулхана. да си вай госул хана. Хусулхана да раса. Варса хусулхана ки махшан прим за зарра. За ла ла ла. جانان تورې سترګې خوشې دي زبه دا شنې سترګې په چشې بدلوا ما مخت پرنځي گی تورې آشا چې مخت پرنځي او بس بيدارې ښکارک هلا بيدارې سزان تیار کړه زو هاي چشکه هاي وام ای د مچرو سپری د شادی کار د سر ختم وواد ما ای ولا دغه نه د والد د مچرو غد د انسانانو غنه د شادی کار د سر وای ما د مچرو غو او د مچرو د نی ویني اوس په څه پر اکاج نه یو سنه په در کاج دغه ولا غو ها شته نه کو شا سرگولا دادا اس کو پس کل کیم داخل ہے کیا وہ شاہ جی اس بدا سے کہے لسبا بسہار سکول تزی ما شام بھی انشاءاللہ زی کتابو نم دار لما سہی دا وہ شاہ جی آئی سلام کوٹا دا وہ کربوری گور کربوری نہیں دیتا شاہ دی کرسا دا جازو نا دی جازو نا نقشا لگی دا لیتا سر دخلاس ہوئی وہ شاہ جی بس اوس سبا کیا ہے لږ انسان در دا جوړ شي شه ده ولی شه جه زه اوس وزایم نه نه وزه نه یم سی وغټ افسر در دا جوړ شي بیا د بابا دا وایي چې واقعي زما زوی مطلب سبا کوی لیده ستا پرنګ بس زما پرنګ نه تر ما بلا غټ افسر جوړ شي تر ما پرنګ ځان جوړه شه جه ډیر ښه یا یا تر ما بلا غټ افسر جوړ شي خالی کد سکول والی پټایم بزی کتابونه بیا ای اله ته کورم بیا پڑھای کئ شاجی وا خبر درتا وک خو دی وک خو دی وک تټی ار واری گتی ک یا ما کې شي پانا خاله کې ته څنګه څنګه شپای کوټ ته پغاله تا ته بم کوټ دراخو او ګوټونه بز تا ته دراخ او شاجی بابا ګوټونم دراخم چې کوټ بم دراخم ته بم بیا زما غو خوښه کاج کړه کاج بس خدای دې لوی نور لوی افسر ک بس درځه اوس بلار څه ته بکور ته راځي زه دا یو څه کارو دغه به وکم بیا بل سبا زه ته سکول ته په ټایم زی شاده چې درځه درځه الف انار الف انګور الف انګور الف انار الف انار الف انګور خیر خیر څنګه راغی زه سکولای سوم چای سکولای کی آغاز ما شاجه نه دی هو استاس للویا کا سره خبر کړي ولا لنه نه بعد زس کولای لکه می خو راغی کوچای اسکول وی آی اوس بازار ته راغله مشاجه په اسکول کې داخله کړه هاي د څنګه سترګې تورې دي ته بش پانه وای ته څه خبر ز شپانه پانه یم نو سترګې د شپانه پرنګ تورې کړي ته د یو الک وګور چا سترګې تورې دي لدی سر رانجن سما سر رانجه وای هاي در سره دی رانجل لجیب کې ګرځم په جیب کې ګرځم وای بختور لا بس بوټ ته ګورای سبق وی آی وا شا الف انار الف انار الف انګور الف انګور اپا ها دا کوم دی انار اچھا دا خو زید او دا لاندې کله انګور ولو ها خو پچی دی دا انار ما جوړ کړی دی په بورډ په قلم و دا ما انګور جوړ کړی دی په بورډ په قلم و اره او یا بس دا انار دی دا انګور دی و صحیح سو یا شابش الف انار الف انار ها او نا بلاته نا ولا خلک دی بول رازا شاجی چی رزی
واکو ما زعفران داشتیم دیسوار پروز راوز لیزی واکو دست ولی خاندی شجستا پا قدرون دنیا کلی واک نسی آقا واک نه ما مطلب دادم که جمعه ورزش کو شو گرزو پا گرده ای که زاتی ستردی سو شش ازا تبا واک رسی وکی او سر ولی رازه تم ننمو سر واک وک یا شاجی زه به دلته په ګاډۍ کې ډېر عادت سم دلته به لږ مرلۍ وم ښه مرلۍ هوا راځي اچھا ته مرلۍ راته ووه موږ به هغه وکړه سکوٹر کو رکھو چلے اے ماما دماغ پچیس کرے ہاں دماغ پچیس کرے بلیڈ او بلیڈ وہی بلیڈ میں پیدا کی اس میں جرا پاو خرایا منن بل جری ہم خلاص نا دخت بس مخسرے سنگ جوڑے یا تا خوسم لیا وشتان ستا آیا خواهی ادا آمای خواه تو بیا مخمی جوراش شادی بازار سی سمالان دیارا باندی او آوائی زدی پر بای اگونه جا سخا مخای ونه جا تو چش که ادا او اے ماما اے ماما ماما اے ماما ماما ها چش دی پایین جورا سنگا خیر کاش پتک باندی او چاڑا مخره مخ بیا اتری کای ډیر اتر پچاړه باندې خره ورکا ور چادر تور پچاړه د شاده ای کار د خوار زید غم نړلې دا چاړه نه د خپل بلیډ راځي خپل چاړه راځي بلیډ هم نه خړل کې د لاغلم ورل بلیډ نه د جیر خپل بلیډ راځي سپاکه مخ سپاکه د شودرو شاجه بازار له دراوي سم په څه غم د ککړ ته ما پښتنه وکړه پس در شيخه خو زه تا ته نه سم ویل درزا شرما ژم ما شرما ګول بازار درالي خوشاله و ډیر خوشاله یم خوند کې بازار خوند کې و شاجه چای دروغ سلخان شاجه کور په خله کله پراتال کړی شاجستا فرنچ کټ دی په خپل خپل پرټل کړی دی او دا دغه غره د کلب تر ټالو ته و درو اوس ته هم دی بیا دا دغه غره د کلب تر ټالو ته شال سلام علیکم سر ښه سکه هغه په کاسو پراته ها دا زه په خیری دا څنګه ته شش شش تا جامه ته وای چې فربل وی سپ پکه ده شایسته سم شین په هغه زور نور تو تاسو دا جنات درو کی مشته خپل تر جوړ
یا یا شاجی زخ چھ ٹھیکدار نہ یم یا یا ٹھیکدار خنا یم خالی جرا را وخرے شاجی اس بلیا دا اوس بلیا و پخپل ہے ولا رام کشر بشانو کار ملر واو کچ دی چلے دے ذرا اعظم دستی راس چلے دے اجیا سے بلا دا ہوس ادا مل کلی کو چائی را وستے زون پاورا بن زاکرا شان سلا کو بشارت بیرا و مش بتعلیم و مش بیلم مڑے مراخست بولا سپک کچھ دی او د شادی کار د سے کچھ نہیں دی دا کریم دی کریم د مخ کریم دی سنگ تا بیا بڑے ام راوڑ لو وجه ک سنگ را یا کچھ کلے را یاد سولے کار د س دا کچھ نہیں دی دا کریم دی جانانا کریم د مخ کریم دی شاج شاج پس غند واڑ وان بازار راش بلیا پخپل ہے